ملګرون نن راغلیو پختون قومي جرګه ته او ماشالې ښه انتظامات ته اټولو نه غټ خوند دیو کو سه اټول پښتانه په یو سټیټ په یو خبرې تی پوک منځ ویلوړو په تاریخ کې دانه منا تی پوک منځ بالکل پښتانه نه دی ویلوړ او ان شاء الله راتلونکو وخت کې انداغه شای پښتانه په تی پوک شي کې دی شي صدا نیمه دنیا بیا پته کی پښتون یو تاریخ لري دینه هیڅ مطلب دا غوښته ورسته کې دای نه شي دی خبرې نه خو مو ډېر خلکو ګاډ واټ کړیو په دې چونکی مو یو مخکې ویډیو جوړوا ډیوډ اینڈ رول دا د انګریزانو په لسی مون سره اختیار شوی چې مو تقسیم کړیو خو نن بیا په یو سټیج مته ودریدلو او د ښکې مختلف پارټیو او مختلف سیاسي لیډرون مو ته په نظر باندې روغلو څه هغه خا زبردست تقریرونه کولو او ډېر خلک ته کوم مطلب دغه او ترغلی وو پارټي سیاست یو خپل مقام لري دي انسان خو چونکی تدنن کوم غونډه وا او دا یو ځون ته ډېر غټ اسیات لري ویلې ته پښتون ډېر مودې بعد او دومره په غټ سټیج باندې په وځي کې نستلو دا ډېر زبردست کور وشو څه ډېر ښه کور یې کړی ملګرو اوس مو څه د جرګې نه راوتلو مو سره یوه مرکۍ را کېناستله د کمیټې والا راسره کېنوله څېره په زوره پرې وبسیو که نه نو مختلف په زړه کې خبرې رسېدي خلکو څېره دا غونډه ویلې وشوه دې ورځ ته چوپ دي دې دپاره لکه خلکو ته عوام ته څه پیدا دو خو خیر او خلکو ته پته لګي زه په چومتې تکلیف تېرېږي که نه دا مراکه سره کې نه سې دی خوان ديار لاس کالونه او رکشاو دا یاغه مر ژوند دی بالکل هیڅ پته نشته انسان غورا زړه نه سېږي چې هغه د خپل کور او د خپل رشتہ دارو قبر نه معلوم نه یعنی دومره غړ ظلم شوه د پښتنو سره چې هغه قبرونو پته نشته د انسانانو لکه یو انسان چې قبر معلوم شي نو کم سه کم هغه زړه پته سالې شي چې هغه مر ژوند دی مر ژوند دی پته نه لګي چې هغه دا مر ده که ژوند دی دا او ديار لاس کالونه دی ګډ ګډ را لټوله دی مراکه او سم دی غونډه ته دار غلې وا او ډېر دی افسوس خبره ده دا جرګه او دا غونډه چې هر چا روټل کړی وي او څه کله مې د دې مورکې خبرې واورېدې زه خو وایم چې د دې الله هر یو غلط کار دی هم الله دې په نیکه باندې واړوي ولې چې دا غونډه چې هر چا روټل کړی وي ډېر بهترین او ښه کار یې کړی دی مونږ ته هوره پته نه لګي ولې چې چا باندې تیری نه وي کنه چې چا باندې تیری وي نو دا هغو ته اندازه لګي ډېره د زړه افسوس خبره چې دیارلس کارونه یو انسان ورک وي هغه مړ ژوندي پته ورک نه لګي زندہ باد
da, ok, da, Manana, dai sulla declarata, dai sulla bella. Partuni e mali, cosa? Ma di fattura, cosa penale del cono? Ci dà sala il mio galini, che ho di risponda, che c'è che da, che suotna, che portu hale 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 tonela, cosa ma di fattura sembra? Che abbia da se boccalui, da di adolar fondaro, che ho privi adolar sta, che ho privi adolar sta, هم تختیل که نشید خلق بیدی یه گوه اینو کنی مستری طریقه نشتاری ظلمون او اترکه گی شمال الوی اجرگا چی خیل بر نرو گنی ارم